السلام علیکم زم بختورا جان حسرت او تاسو ګوري په پښتو فاین ټی وی باندې د نن ورځې تر دې د ما خبرونه اول سر خبرونه په خیبر پختونخوا کې په تیرو څلیرویشتو ګڼټو کې د کرونا وایرس 15 نوي مریضان ریکارډ شوي دي. د افغانستان د بم دماکې د شهیدانو شمیره 15 او د زخمیانو شمیره 15 ته ورسېده. کتونکو تاسو په سکرین باندې په دې تصویر کې په مسجد الحرام کې د عمره مناظر وینئ. هر وطنوال ته د تعلیم سهولتونه د کور په درشل باندې ورکول د حکومت په ترجیحاتو کې شامل دي. وزیر اعلی خیبر پختونخوا د اطلاعاتو د پاره د وزیر اعلی معاون خصوصي کامران بنگش په پیښور کې د میډیا د مختلفو هاوسز دوره وکړه. نیول چیف اډمیرل د جرنل ندیم سره ملاقات وکړه. د جمعیت علماء اسلام مرکزی امیر مولانا فضل الرحمان د اپوزیشن اتحاد صدر مقرر شو. د جمعه اسلامی مرکزی امیر سنیټر سراج الحق د آزاد کشمیر د وزیر اعظم سره ملاقات وکړه. په لاهور کې مسلم لیگ نون لویه جلسه عام وکړه. د باچا خان گولڈ کپ تورنمنٹ منتظمینو ایم ایل ولی تا شرط ورک. د مسلم لیگ نون د مشر ریٹائرڈ کیپٹن صفدر خلاف د بغاوت مقدمه درج کړی شو. د کوټلا علاقہ لودیا کې د قبل مسیح نوادرات میلاو شو. په ټویټر باندې چې کمو خلکو د ټرمپ د مرګ خواهش ظاهر کړی دی د ټویټر منتظمینو د اغې اکاونټونه د معطل کولو اعلان کړی دی. بلې خواته امریکایي صدر ډونالډ ټرمپ د کرونا وایرس د تکلیف له کبله په پوجي هسپتال کې داخل کړی شوی دی. په بھارت کې د کرونا وایرس له کبله د مړو شمیره د 1,00,000 نه زیاته شوه. په یورپ کې یو زنانه 2 کاله پس د سمندر نه ژوندی راوویستې شوه. کرکټر حیدر علی د کوډ آف کنډکټ په خلاف ورزی باندې جرمانه کړی شوی دی. آخر کار اتیا کلن فوټبالر د ریټایرمنټ اعلان وکړ. Yeah.
د پښتو فاین ټي وي د نننۍ سروې سوال دا دی باجوړ مې محسن داوړ کې سات روا رکګ یا رویا پښتون روایت کا مناپی پیل نهي کتون کو پہا او نهي کې جواب ورکي په خیبر پختونخوا کې په تیرو 43 غنټو کې د کرونا وایرس 15 نوي مریضان ریکارډ شوي دي. دغه رنګه په تیرو 43 غنټو کې 12 مریضان صحتیاب شوي دي. د افغانستان په صوبه ننګرهار کې چې کومه دماکه شوې وه په دغه دماکه کې د شهیدانو شمیره 15 ته او د زخمیانو شمیره 250 ته ورسېده. د اطلاعاتو مطابق د کرکټ امپایر بسم الله جان هم په شهیدانو کې شامل دی. کتونکو تاسو په سکرین باندې په مسجد الحرام کې د عمره مناظر وینئ. په مارچ کې سعودي حکومت د کرونا وایرس له کبله عمره بند کړی وه کما چې دوباره شروع کړی شوې ده. د خیبر پختونخوا وزیر اعلی محمود خان ویلی دی چې د حکومت په ترجیحاتو کې شامل دی چې د هر وطنوال درشلې ته د تعلیم سهولتونه ورورسوي. د زیاته کړې ده چې د سرکاري تعلیمي ادارو معیار بهتر شوی دی. د حکومت پروګرام دی چې سرکاري تعلیمي ادارو ته هر قسم سهولتونه ورورسوي. د دا خبرې اترې د تعلیم په حواله د الاست اجلاس د صدارت په موقع کړي دي. د اطلاعاتو د پاره د وزیر اعلی معاون خصوصي کامران بنگش نن په پیښور کې د میډیا د مختلف هاوسز دوره وکړه. د په دې موقع باندې صحافیانو سره ملاقاتونه وکړه. د دین د دې مشکلات او تکالیف وپوښتل. د په دې موقع باندې وی چې حکومت د رایې په ازادۍ باندې یقین لري. د زیاته کړې ده چې د صحافیانو د حقوقو پاسداري د صوبایي حکومت ذمهداري ده. د جنرل ندیم رضا سره د نیول چیف اډمیرل ظفر محمود عباس ملاقات وکړه. دا ملاقات تر ډیر وخته جاری و. د جمعیت علما اسلام مرکزی امیر مولانا پلی رحمان د اپوزیشن جماعتونو د اتحاد صدر مقرر شو. دا فیصله د اپوزیشن جماعتونو د سربراهانو په ویډیو لینک اجلاس کې وشوه. د مسلم لیگ میا محمد نواز شریف د مولانا پلی رحمان نوم تجویز کړ او د پیپلز پارټۍ بلاول بټو یې حمایت وکړو. د جمعه اسلامي مرکزی امیر سنیټر سراج الحق د آزاد کشمیر د وزیر اعظم راجا فاروق حیدر سره ملاقات وکړو. په دې مقابله د آزاد کشمیر وزیر اعظم راجا فاروق حیدر وی چې په کنټرول لاین باندې پاک پوج د کشمیریانو د پاره د سر د سوري حیثیت لري. د زیاته کړې ده چې هر پاکستانی حکومت د کشمیریانو تعاون او حمایت جاری ساتلی دی. په دې موقع باندې سنیټر سراج الحق وی چې مونږ کشمیریان په یو صورت باندې یوازې او د بھارت پر رحم وکرم نشو پرېښو دی. مسلم لیگ نونه رو رو وزر وحل شروع کړه. په لاهور کې یو لوی جلسه عام وکړه. د باچا خان گولڈ کپ ټورنمنټ منتظمینو ایمل ولی تا شرط پیش کو. دا مسلم لیگ نون د مرکزی مشر او د میا محمد نواز شریف د زوم ریټایرډ کیپټن صفدر خلاف د بغاوت مقدمه درج کړی شو. دا اطلاعاتو مطابق په ټویټر باندې چې کوم خلکو د امریکایي صدر ډونلډ ټرمپ د مرګ خواهش ظاهر کړی دی د ټویټر منتظمینو د دغه خلکو اکاونټونه د معطل کولو اعلان کړی دی. بلې خوا ته امریکایي صدر ډونلډ ټرمپ د کرونا وایرس د حملې نه پس د مری لینډ پوجي هسپتال ته په خصوصي جیاز کې رسولی شوی دی. د اطلاعاتو مطابق په بھارت کې د کرونا وایرس له کبله د مړو شمیره د 100,000 نه زیاته شوه. د کوټلا لودیا په مقام باندې د قبل مسیح د نوادراتو د ملاوېدو اطلاعات راغلي دي.
بلی خواتا ایسی دغه پورا علاقه سیل کړی دا په کودای پابندی لګولې دا دا اطلاعاتو مطابق په یورپ کې دوه کاله مخې یو زنانه دا خودکشی په غرض باندې سمندر ته دنګلی وو خو ولې هغه ژوندی دوه کاله پس د سمندر د لهرونو نه راویستلی شوې ده. د دغه زنانه تصویر په سوشل میډیا باندې وایرل شوی دی خو ولې دا خبره مخې ته نه ده راغلی چې دا زنانه څه وایي. کرکټر حیدر علی د کوډ اپ کنډکټ په خلاف ورزی باندې جرمانه کړی شوی دی. د په میچ کې د امپایر په فیصله باندې د ناراضګۍ اظهار کړی و. د یورپ یو اتیا کلن فوټبالر اخر کار د فوټبال د لوبې نه د ریټایرمنټ اعلان وکړ. وای چې دی په انګلینډ کې پیدا شوی و او د 15 کالو په عمر کې د فوټبال لوبه شروع کړې وه چې تر 80 کالو عمر پورې دغه لوبه جاری وساتله. کار داسې نه ده چې تاسو داسې بیهیویر پښتو پوائنټ ټلویزیون چې د ملکی سیاسي صورتحال په حواله باندې کومه سروې پرون شروع کړې ده د هغه سروې نننې سوال دا دی: کیا باجوړ میں محسن داوڑ کے ساتھ روا رکھا گیا روی یا پختون روایات کی مناپی پیل نہیں؟ کتون کے بعد دے سوال جواب پہا او نہیں کی ور کئی زمنگا دنن نئی سروے سوال دا دے: کیا باجوڑ میں محسن داوڑ کے ساتھ روا رکھا گیا روی یا پختون روایات کی مناپی پیل نہیں؟ کتون کو منگ بستا سو دا جواب پہ انتظاریو. کار داسې نه ده چې تاسو داسې بیهیویر وکړئ. د نن ورځې خبرونه پای ته رسی. خاد او آباد اوسئ. د لوی الله په امان. کتونکو پښتو فاین ټی وی سبسکرایب کړئ، د ټلۍ په بټن ګوته کېږئ او دا رنګې دا خبرونه کتل د خپل ژوند معمول وګرځوئ.